أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو میوال زین تاسو قرباني مسوفان تاسو ګل چمکني ټي وي ناستي ما په نور ډيري فارم چمکني کې او په دې منرا بای سره زما دا ویډیو د هغه کسانو لپاره چې څوک د ډيري فارم سره شوق لري او هغه دې سره منسلک وي کوتره دا کوتره موږ په دکانونو کې ګورو هر وخت په بازارونو کې خو یو موسمي چې دا کوترو دا ګایګانې بیا ختم شي دا محفوظول دي دا څنګه محفوظول دي د دې ټولو سره خبره کړې و موږ فضل من الله بي سره کوو موږ راځو دی خپل د سارو د پاره د کوتره سیف کوي لګیا دي نو په دې حق لبان دي سر یو څو خبرې کوو اسلام علیکم سر وعلیکم السلام ډیره مهرباني نعمت سبحان بھائی تاسو چمکني ټي وي شکریا چې تاسو چکر شوې دلته اسه مهرباني سر سر دا ته موږ په خوا کتل او یا دغه غیاګانې وخت مې شي بیا خلکو بوسونه بلولو دغه بلولو وته دا نه وی پروگرام شروع کو ما په ویزل باندې لیدو چې تا کو تر کو دا پاسه سپری کې لګي او ته چې دا سمې پوز نو د دې څه طریقې کار دې څه دا کرے زمونږ دې نظر نه مړ کوي په دې باندې نه بس سبحان بيدا خو زه بلکې ټول چې سونه زمونږ کلی کې یا خوشا تم په خبر علاقه کې ډيري فارم بزنس سره یا شوکیا اغي ځان سره کور کې سروې نیم چتلی زه کوم هم شوکیه شروع کړو زه خو بای پروفیشن کمپیوټر انجینیر یم ما ټول عمر همدا کار کړو چې کله ریټایر شو نو مطلب هغه خپل شغل ملي د پاره یو غوا ساتلی او به ارورو چې ګرو کېدو خو ما ته د دې شي اندازه او شو ایکسپیرینس شو چې لکه څنګه یو کورنۍ مطلب یو سیزن کې غنم شي خدا غنم خوده ټول کال استعمالي چې څنګه تاسو ګورئ الوګان په یو سیزن کې کیږي او ټول کال ته تاویلی بلی چرته تاویلی بلی د دې اصل کې دا پریزرو کول غواړي مدا سو کې سٹور نه کیږي سو زمکه کې خخي غني خخي کړلکا نو دا ګنډيري تکل ټول کال کې خو غني صرف یو ټیم کې یو ټیم جی بالکل دا چې د دې غیاګانو مسله را دا مونږو کته چې دا یو څلور پیزه میاشي دا شي چې دې کې د دې غیاګانو فراوانی وي هر قسمه دا جوار دا قسمه نری جوار دا غیاګانې ملاويږي خو بیا یو ټیم دا سره شي چې لکه بیا جوار نه او بیا که چا سره غنی وی نو هم قیمتي شی لري اپ ځای کوي یا کاغنی بوس چا ځان سره سٹور کړی نو بوس خو چون کې وچ شی دی خو اس بلام نو سٹور کړی شي خلوند غیا د میخي یا د غوا د غی د پر د لوندی غیا ډیر زیات اهمیت دی نو نورملی چې دا کم موږ بوس استعمالو د غی کروت پروتین وتوي اي کې د پروتین او مقدار چې دی 2% دی نو هغه 2% چې د ساروی هغه خپل ریکوایرمنت نشي پوره کوي اسی په خېټه د کوي خو بیا نه پي کولی شي بیا هغه کې مسالم ډيري نو هغه لپاره د شنه غیا پریزرو کول یا سمبالول د ټول نه ټکنیک ته بار چې سونه ماډرن ډيري فارم دی ټول دنیا کې امریکا کې استرالیا کې زه پځه هغه ځان سره غیا غانې هغه شپږ تو میاشتو لپاره چې کله شاټه ځان سره پریزرو وخلي او دا هم په خپل فارم کې کې دی شي او یې پر روزي جوړول غواړي سو کې په پلاستیکو کې بندای سو کې بورو کې بندای سو کې زمکه کې خخي خو مقصد د خبرې دای چې کم ټیم کې غیاګان نور نه ملاويږي چې تاسو دا شی اویلی بلی ولی چې سروې خو خوراک وړي او درجې دوټه به غواړي نو هغه لپاره چې تاسو خپل ارینجمنت پوره نی او بازار باندې هر یو شی جوړي نو نور خو څه مسله نشته پروډکټیویټي ډېر کم شي لکه یو میخه کو فرض ک درجې 2000 روپۍ ګټي او پای کې 2000 کې ته 1500 پاغي لګي او 500 روپۍ ته بچيږي نو هغه ستای اخراجات نشي پوره کولی نو هغه شي کور کول لپاره ته کوشش کې او دا باربل کوري کې دا ډیرو خيار خلک دي هغه دا پلانینګ کوي هر یو کار پلانینګ سره نو دا ډمپر چې زمونږ ډک شي ان شاء الله دا سوري دا بنکر نو دا به زمونږ بیا هغه سیزن کې پکاريږي چې کله نورې غایګای نه دا اوس موږ تقریبا 3-4 روپۍ کیلو پروزی دا بیا بعد کې چې کم دی نو 20-25 روپو کیلو تر رسیدي سر یو کافی فرق یو عام زمیدار یا ډیری فارم والا دا شی جوړول غوړي نو هغه بس څه کولی دی مکمل لګایټ کیږي بیسیکلی خورا کوتره دا جی جی سیمپل کوتره چې څنګه خوله کا نارملی دا سیدا کوتره چې ته یوځې کې واچې نو ته د دوو ټیمو له نشي رسولې دي کې دوه نزيات هیټي دا خرابيږي نو نارملي خل فريش وړي او فريش وږي او فريش وتا چی او هغه کې پروتين دوه نزيات ني دا مونږ چې په دې ټکنیک باندې سمبال کو دا یو میډیسن دی امریکنې دا ملاويږي بازار کې دته اناکولنت وي دا غي تصویر به تاسو ته هغه بوتل شیر کی
عام بازار کې بیراویږي داخل روړی او بو کې مکس کی لغونتی او دا پدی واچي نو دا چې دی بیا ته پلاستیک کې بند کی او دا چې سونه زیات پریس کی چې دینه هواوزی چې دی کې اکسیجن نیزه کا اکسیجن شی خرابای خاص کر کې د خوراک شیان نو بیا غی نه پس دی نو چې کله سیزن اف شي او عام لوګي ګایګان یې نو بیا مونږ دا یو سایډ نه کولاو کوول لګ لګ چې سونه زموږ ریکوایرمنٹ یې هغه مرتن رالو بس دا ټول ټیکنیک دی عام کوترا دا که غټ ماشین تا سره کوړو کی ماشینان شته دی چاپینګ ماشین نو ملاویږي هر قسمه خدا دې چې دا کدا ټول پروسس په یو رس کې دنه کې دا سینې کیږي چې دا زنن لګا واچو مو سبب یې لګرون دا دا به خرابېږي دا به یو رس کې چې ته بنکر سونم ډکه بس بیا به پرش کې د پاسه په ټیکټر ګرځي د پاسه په خلق ګرځي چې طریقې سره دورمټي وږي ودې نه به هوا او باسي ځکه چې دې کې دنه اکسیجن دی او اکسیجن چې دې نو داس خرابې نو داسې بتو باسي او باقی چې په دې ترتیب باندې دلته کې سونه مرګریم زموږ راځي نو موږ سره رابطه کوي خو ته دا ټول سونه تیر کالم دا موږ کول خو تیر کال موږ بورو کې کول او هغه بیا موږ کمرو کې کول سالج دې ته وي سالج دا یو قسم لا اچاري غونتي خوراک شي نو ساروی په شوکم کوي او خوري کنه او هغه کې فیدم بیا ډېر پروتین لیول پکې زیات شي یو سره د دوی نه سړي یو د زمیدار ځای ته دګنی د دوی نه باندې پوي کینا هغه ته ملاوي کینا نو هغه بیا څه کوي هغه پر خو دوه طریقې ده ک فرض کدا د خو طریقې سر پرش کوي نو اول خو د دوی ضرورت هم نشته د دوی کار صرف دونه دی چې دا کم پروسس دی کې کیږي ا بکټیریا پکې جوړ شي او فریگمنٹیشن پروسس شروع شي کړه که څنګه چې هغه پيونه ماسته جوړه جی جی آی کی هغه یوزفل بکټیریا راشي نو هغه پروسس چې دی که فرض کړه ان کیس ته سپیډ اپ کول غواړي دی به تا دوی وصول ود ان 10 ډیز ته بیا بنکر کولاول شي او کو فرض کړه تاسو دوی نه بیا 40 دین ورکې او باقی ته دا کال پورې سمبالول شي خدیده علاوه کو فرض کړه ته چې نه زپه کې خامخه دوی رس رشته نه او دا شي سکول غواړم نو یو پو ماستر وړه او یو ډرام وبو کې واچو هلکا هغه ای کوم بکټیریا دی هم دغه د خوراک ولا خبرې هغه چې پاغي باندې سپرې کې هم کار کوي و سپرې نشي کولې هو ګلاس کې واچو چانکو کپی اسانه طریقې سره اسانه طریقې سره او دین علاوه چې دیرو کوئی فرش کې ان کیس دام نه ویلایږي نو دا عام سپینه کلمی شوره خورځي کې وي کلمی شوره وبو کې واچي هغه په داسې سپرې کې دې سره هم د غمنی نو د ګوډي شربت یا کک دام په چولې شي ډیر سوز نشته ری چاغي کې دا فریګمنټیشن پروسس شروع کولې شي او دې کې بیا فردر بکټیریا خطرناک جراثیم نه پیدا کیږي دا سروي د پرم خې نه سروي بيماري کې نه په ساړو مرض راځي دا شي اسی تاسو راته ویل چې دا کار تاسو شو کې شروع کو یو غانا او بیا ماشاالله دوه ډیر لوی فارم هم جوړ کو اسو مې خېږي سره دې ټایم کې سمو خواګان یې سره او ساسو د پيو کې فس دغه سمو دی نه مو سوهان به دا یو پرایویټ شي دی دا یو جګړه مون خو یو نه شروع کړو الحمدلله اوس می خیم ډیر دی خواګان مشته دی جی جی خو لکه دا سیده چې دا خو استا ویل پاور باندې ډیپند کوي شوک باندې ډیپند کوي کستا شوکی تزیات ولې شي ته لغه خبره دا چې دی کې بخپل مهنت کې دا زما زامن چې لګي او تاسو قتل نور من الله آی سی ایم ایس آی ایم ساينسز یونیورسيټي کې دغه کې سبق وی سیم سمستر دی خو خبر پینوش پګم په سکالرشپ ته ایڈمیشن ملو شي فتح من الله چې دی نو یونیورسيټي اف لندن نه چې دی نو وکالت لا کې لګي نو سبقونه دی وی او د پیډر جات نه پازابم نه خپلم جات پازابم ځن خدا د یو ورځې ایکسرسایز دی چې دا مونږ یو ورځ دا شي پریزرو کو ان شاء الله ولزيد دا 15 شپږ میاشي مونږ ته مخکي سپورټ راکول شي نه نه کل ځوانان ته زده وایم کچا سره کوم تی بندوبست مينو بهشکه دی بزنس کړی شي د پيو او ډیر زیات ډیماند دی زمونږ نه شي پورا کوله بلکې د تیر کال نه ز کوشش کوو چې په کې 16 سروي زیاتوم هغه باوجود هم چې دی چې سروي راشي نو مخکي سره دوره کسٹمر راشي او چې بیا خفه صحیح پي ورکه سوچ پي ورکه بیا خو ته نه شي پورا کوله دا پکار دی چې دا زمونږ ته نیو جنریشن چې دا کم د بار ملکونو پته مو ناشتي او نوکری نشته ځان سره د لسټ کسان یا 15 شپږ کسان لګ لګ پیسې بلاو کی چوټا موټا دا بزنس دی دا ما خاص سپورټ راکې د خبره نشته
نو بس الله دې د هر چا په کار کې برکت ورکړي او خوشحالي کو مو خلکو ته گایډنس ورکو سس سټوډیو ډیر مننه مهرباني سس سټوډیو شکریا چې زمو د علاقې کم زمیداران دې سس سټوډیو خبرو نو فائدہ والی کم ډیری فارمرز دې هغه به فائدہ والی او کم تاسو چې دا کوتري پریزرو کولو کم طریقو خولا دا به هم دې یاد کې دا به استعمالي او دې ته ډیر فائدہ ورکړي سس سټوډیو ډیر مننه مینوالو प्रोग्राम जरूर कही।